وې تا ویل چې سپرلې راشي زوبه درشمه او اے جانانا د سرو ګلونو بهار تیر شو تورا نغلې سپرلې روان دي او سیاسي هلې ځلې هم په اوروج دي. دا پاکستان پیپلز پارټي انفارمیشن سیکرټري مختار رضا خان د جهنان په ځی دي اغه نه نظر شوی دی ولې چې د الیکشن هلې ځلې دي د دوی کوم اکټیویټیز دي پاغه والا باندې با دوی نه پښتنې کوو. مختار خان تاسو تر کلې وي خپل ډیر مننه سویل بچا ډیر مننه. دا راته وایي چې سیاسي اغاز تاسو کله وکړو پاغه وخت کې درپېش مسلې وي د خیبر پختونخوا حکومت چې وو هغه د تحریک انصاف په لاس کې وو. دغه رنګې تاسو بیا په مختلفو اسکولونو دورې وکړې او تاسو ولیدل چې زمونږ کم ینګ کول دی کم ماشومان دي هغه تعلیم نه محروم دي. لاولنی سټیپ تاسو هغه اوچت کو بیا پکې د خبرو ښکار هو شوی اوس په کم سټیج باندې سونه کامیابی حاصله کړې ده. 2015 کې چې ما د خپل زمما کم سیاسي کریر واغه شروع کړی وو او هغه ټایم کې تحریک انصاف حکومت وو. حضو اصل کی خدای خدمتگار یما د 2008 نه چې کله زده انگلند نو واپس رالم نو ما کم ماشومان چې ول دغه ایجوکیشن باندې ما فوکس وکړو کم یتیمانان کم چې په ورکشاپونو کې کم ماشومان وبکار کو دغه نه موږ راو ایستل او یو خو کوالټی ایجوکیشن چې دی هغه مو دا ورکول شروع کړل او بیا دغه نه بعد چې دی 2015 کې چې کله بلدیات ول نو هغه ټایم کې ما بیا خپل سیاسي کریئر سٹارٹ کړ نو هغه کې بلدیاتو کې ما یې سوا غسله خو سا ایکسپیرینس نو او سچ دی دا ټیکنیکس وغیرہ دا موږ ته نو معلوم چې څنګه خلک الیکشن کوي. خو بیا هم ډیرو خلکو مال ووټ راکو او زه انکرج کړم چې یار موږ تا سپورټ کوو. نو هغه ټایم کې داسې و چې کله بلدیاتو شول نو بیا ما ته چې کم ځینې ووټ نو ملو شوی هغه زموږ کم ریموټ ایریاز شول نو هلته ما ته ووٹ ملاؤ نه شو نو زه بیا لاړم هلته ما وکتل چې ما ته ووٹ ولې خلکو را نه کو. نو چې ما وکتل نو هلته دوه فوټه لارې وې په غرونو کې او بلکې تاسو برا سره تللی په هغه ټایم کې ځکه چې زما هغه ټول کوریج به تاسو کوو په هغه ټایم کې. نو د الله فضل دی کې اوس کامیابیانې به زه تاسو ته ووایم چې نن چې دی سنډوکې ته لاړ شه چوا ته لاړ شه او چورخۍ ته لاړ شه ګمبدکی ته لاړ شه هلته چې دی 14 15 فوټ چې دی پلن روډونه چې دی مایستی دي کچه روډونه دي تارکولی نه دي. بیا چې دی دغه کلی چې دی تو سکولونو ته لاړ شه کم دغه مضافاتو کې چې دی نو به هر سکول چې دغه سټرینت چې 140 یا 160 170 وي نو پای کې به 900 ماشومان چې دی زما ماشومان به وي هغوی به سبق وایي یتیمانان به وي پکې او هغه به وي چې د هغوی وس نه کیږي. او بیا چې دی بل هغو ته پکې شورم دومره میلاو شو چې نن دا خلک ځي هلته نو هغو له یو جواب ورکوي چې موږ سره ساوز دپاره هېڅ ځای نشته. تاسو پوکس بانډه جات بیا دغه غریب خلک چې د هغوی سره زنګ د معاشرې معتبر خلک کیسونه کوي د ځمکو شخړې دي تاسو ته پکې مختلف وختونو کې ترټ سومو چې یاره دا تونږ ته کم خلک ایجوکیټ کړي دا خو به بیا په معاشره کې وکیلانې جرنیلان به یي دا به دا تاسو کې نو بیا تاسو د هغې سره څنګه مقابله وکړو؟ ګوره جی مقابله خبره دا ده چې کم خلک داسې دا کوشش کوي چې دغه خلک چې دی بغیر ایجوکیشن نه پاتې کی یا د زنورو غوندې هغوی ټریټ کی نو زه خو یم دغه خلک بیا خو نران هم نه دی بادران نه دی نو د هغو مقابله به څه کوو. خو موږ دا ده چې موږ خپل کار وکړو هغو ته مو کتلی نه دي نه مو د هغوی یو خبره اورېدلې او پای کې موږ کامیاب شوي نو پای کې د مقابلې کولو ضرورت نشته ځکه چې دا انیشیټیو دا اخیستل په کار ولو هغه ما اخیستی وو. نو نن هغه کې تاسو ته به هم فرق محسوسیږي نور خلکو ته به هم محسوسیږي نن هغه خلک خپله خبره هم کوي د هغوی تاڼه تحصیل کوي چې به مخکې خلکو تړلو پرانیزل وي هغه سیزم ختم شوی دی ځکه چې زه ورته دلته ناست یم په علاقه باندې چې کومه چوکۍ کم تحصیل کې کم سیز کې ښه ګایډ کومه ښه چې کوم هایي اتورټیز هغې ته ډایرکټ چې دی زه بوزم د هغو سره ملاقات کوي نه هغه پیسو والا قصې شتې چې یاره دا پیسې واخله او ته مالې دا پلان کوي خبر وکړه یا دا خبر وکړه هغه قصې مسې ختم دي هغه خلک چې دی هغه اوس ډېر زیات مچې اور دی او د دې مثال تاسو ته ما ووایې درته که نه چې دا درې کال وشورو هر ځای شمولیت روان دی خو ریموټ ایریا کې د څوک شمولیتو کې ماته دي وښیي او وجه دا ده چې نن تا غنه شي دوګه کولی نو ورته دا ویلی شي چې تا زو دا کوم هغو ته ما دا ویلی دي چې ستاسو مسلې په یو ستنه نال کېږي ستاسو مسلې په یو ټرانسفارمر نال کېږي ستاسو مسلې په تبدیلۍ باندې حل نه شوي ستاسو مسلې په امن باندې حل نه شوي ستاسو مسلې په کتاب باندې حل نه شوي ستاسو مسلې به زال کوم او داسې نه ده
کله چې دا سیاسي کم ریډری هغه بیا ټیکټ ته میلاو شي، بیا دغه په ژوند کې تبدیلی راشي، دغه لایف سټایل چې دغه یو دم چینج شي، نو دا د پاکستان په سیاست کې د شروع نه نو مختار خان چې په سټیج کې خبرې کوي، بیا که دغه اسمبلی ته لاړ شي او دغه لایف سټایل هم دغه شان شي، نو بیا به د عوامو سره آپشن وي. د اسمبلی هغه لایف سټایل چې کوم وي دا کم چې خلک لاړ شي او بیا یې ازمول نه شي، هغه لایف سټایل چې دا ما تیر کړی دی، ہمیں ڈیر مخ کی تیر کرے دے، وہ ضرورت نشتے ماتا او دا زوی چھ دومره لګیا ما دوم رسک اخلم دته مطلب زنه خلک وای دا ډیر غټ رسک اخلي دا وای دا خلی دا زو انویسټمنټ کوم چرتا چې دا زو دومره پیسې خرچ کوم او دا دومره وخت نه لګیا ما خلکو سر منډي تړلی و نو غو ته زو دا وایم چې کوم مو غټاله دا سم سټرګل چې ما کړی دی یا کم کوم ځکه چې ما داسې نه دی کړی، ما چاته دا نه دی ویلی چې ما پارټي هډ ساوس له دا کړی دی، ما چاته دا نه دی ویلی چې خپل کې به تاسو له دا وکړي یا به تاسو مال ووټ راکړي جو یو بل پارټي بوته زیا دوه ما به تاسو له دا وکړي یا زنګ مشر به دا وکړي، زو دوه ته ما زو تاسو له دا کوم پغه باندې هغه یقین کوي او سچ مو ته ویل دی مو ته خول یم دی په خپل محدود وسایلو کې، خو بس دا ما لوزم د خلکو سره کړی دی چې څومره منډه زو وس وهم د دې په درې سلور پنځه دومره چې دی دا بوسو چې کله اقتدار کې راشم هغه بل وهم. تاسو والد صاحب یو می ګیدرینګ کې دا خبره کړې و چې ما د خپل زوی عوامو ته وقف کړی دی، نو تاسو والد صاحب یو ډیر لوی بزنس مین او ډیر وسیع سوچ لري، آیا سیاست ته ستا په راتلو کې د هغوی داسې سر راز د هغوی څه حاصلول غواړي؟ یاره دا غوی خو سیاست کې څه دلچسپي نه وه، خو لکه زه چې دا نان سټاپ لګیا یم د دې خلکو کې دن نه کم چې زموږ په معاشره کې کم محرومیانې دي، د دې کم غریبو خلکو او کم چې دا یوت دی زمونږ د سیټل ایریا یوت چې کم دی، نو هغوی چې دې ته وکتل ځکه چې زه دې نه قلارېدم نه زه نان سټاپ لګیا وم، نو هغو ماته چې یاره واقعي ته زموږ په کار نه راځې، د دې خلکو په کار راځې، بے شک تو دې له کار وکړه خو په یو ښه نیت باندې په ښه طریقه باندې. مختار خان زمونږ د دې حلقې ایم پی اے منسٹر ډاکټر امجد صاحب اکثر تاسو ته تنقید کار کوي او بیا هغه تاسو مخالف جوابونه هم درکوي، آیا دا سلسله به د کمی پوری جاري د عوامو نور ستونزې هم دي په کار د په سټیج باندې هغه ډیسکس شي تاسو په یو بل پسې لګېدلې دا به د کم حد پوری؟ زه خو نه یم لګېدلې ځکه چې زما خو چې کم پروګرام کې وي هغه بالکل اوپن وي او زه چې سټیج ته خېجم یا که زما اکثر ماته په ګیدرینګ کې شل کسان ناسي دا غیم چې دې زو میډیا ولا راغوړم او که ماته درې زره کسان ناسي هم میډیا ولا راځي، زما ټول ته پروګرام زو ګوره هغه کې زو بالکل سټریټ فارورډ خبره کوم، زه دا خبره کوم چې دا سړی غل دی او دا سړی ځکه غل دی زوی تاسو ثابت زوبه څنګه ثابتوم چې یو سړی غلا کوي او ثبوت نه پرېږدي، ته به کم سړی د کم زند رانیسې، خو د یو سړی چې کم ګرځېدل وي یا معاشره ویني نو هغه داسې ویني چې یاره دا سړی د سرکار کې راتلو نه مخکې دی چې دی د سره جیپ نه و، د ده اجره نه وه، د ده چې دی بنګلې نه وې، د ده چې دی دا لایف سټایل نه و، اوس چې دا لایف سټایل دی دا اجرې رغېږي دا بنګلې اخلي دا چې دی جیپونه اخلي، خو چې کوم هوښیار خلک دی او سترګې لري او خدای نه کنه چې دا خو کرپشن دی کنه، نو سړي تنخوا او هغه د هغه کم ذاتي کاروبار چې دی نو هغه چې هغه ډېر زیات بزنس وکړو ځکه زه دې مقام ته راورسم. بالکل اوس دا خو ډېر غټ کمال دی چې دا ته حکومت کې نه وي اوس ته بزنس چې دی هغه ترقی نه کوله او اوس چې ته حکومت کې رالی نو ته چې وي زما بزنس چې دی ډېر په ترقی باندې دی او زه ډېر زیات مالدار شوم، خو د کم چې باشعوره خلک دی هغه په دې سیس پوهېږي ځکه چې اوس وخت دی راغلی دی کدی خیال و د 2013 الیکشن پوری دا مون په دې یو پروسس کې تیرې دو چې را مون ته با کتاب چې دی هغه مون ته تبدیلی راولي، بیا مون ته لاټین تبدیلی راولي، بیا به چې دی مون ته پی ټی آی تبدیلی راولي، اخر کو وخت لشي پارټي ته ته هیڅ نشي کولای، نه د یو قام یا د معاشري یا د یو القی یا د یو یونین کونسل یا د تحصیل قسمت بدلول شي، دا سې نشي کېدی، دوی لچی سو قسمت بدلی ناغه چې دی هغه کس وي هغه کینډیډیټ وي چې پای کې هغه کیسه مسه پوتنشلز وي یا هغه سکولی شي هغه سوچ لري د خلکو د پاره دغه ذاتی دومره مسلې نه وي، ځکه چې مسله دار چې اکثر دلته یو ایم پی راځي نو هغه بچې دی 15 کروڑ به قرض لري وي، چې کله هغه درې کاله تیری حکومت کې سلور کاله نیله به دغه قرض ختم شي دغه کاروبار به برابر شي، بیا په اخر نی کال یو نیم کې چې دی هغه بیا د کار کولو چلی زده کوي. خپل مقابله چا سره غنی مسلم لیگ پی ٹی آئی عوامی نیشنل پارٹی کم داسی کینڈیڈیٹ تاسو په خپل مقابله کې خپل موضوع غواړئ؟ یره زما مقابله اصل کې ستاته دا وایم کنه زه زده وی پارټی بد نه وایم، نه زده غو د مشرانو بد وایم، ځکه چې د یو پارټی هډ وی کنه هغه به همیشه داسې ښه خبره کوي خو منشور بلري ځکه چې خلک وته اٹریکټ کیږي کنه، زما مقابله غربت سره ده
زما مقابلہ دا معشومان دا پارا دے چاپ ورک شاپ کی نن کار کئی تعلیم تنظی زما مقابلہ دی اسپتال سره دے چپدی کی مشینری نشتہ ڈاکٹران پہ کہ ڈیر ناستی ہو مشینری پہ کہ نشتہ زما مقابلہ چر دہا کا خلق سر دے چی آگا یو مافیا دا دلتا دا خلق پزمکو بانی آگوئی قبضہ کئی آگوئی یو شے کئی بل شے کئی زما دیکھ لگا او ٹو لینڈ مافیا شو بیا دلتا تو نور کسی ہو گرا دا کم ٹیک دار کم سسٹم چ روان دے زما دا کینڈیڈیٹ سره دا پارٹی سر مقابلہ نشتے زما خو زما بخبل زانی زو خلق دا شعور ورکوم که زر عالم تاسو په اسپیټال کې چې لري خمه شندري بوي ٹھیک شو ځکه کزه کم کمیشن چې ماته دوی چوتوي حلال کمیشن دا اکثر چې ایم پی ته پوز کوي دا زما حلال کمیشن دی هغه کمیشن به موږ په اسپیټال لګوم په دې سکول زبه لګوم زما تنخواه چې ماته دغه ضرورت نشته زه به هم په دې پرې بل مشندري روړم دا به دوه تر کوم ځکه چې زه خپل ځانې زو په ګورنمنت کې نه ایم پی اس کې نه زما منتلی چې نه حلاله لس لکه دولس لکه روپۍ زما میاشتې لګي چې زه د خپل پیسې وخرم په آرام باندې هغه خبره ده دا ان ایچ ای دا روغ جوړیږي دا کلوټی ماتیږي د شپې جوړ سار لمات شي دا کلوټ دا ٹرانسفارمر دا غبن کیږي د سوی گیس په محکمه کې غبن کیږي چرته دیړه په دې خبرو خوښ شه یاره له خو په دې باندې زمونږ هم خوږیږي د نورو خلکو هم خوږیږي خو مسله مې انداره چې مونږ دا خبره بار بار کوم خو دلته خلکو سره د خپل رور غم نشته نو سره د دې غم شته چې دا ټیکه دار دلته لګیاري زما پرې خوا کې زور اوزم د دې زه تپوس وکم نو سره د دې غم شته چې دا ماته چې دا یو کار کیږي په دې کې څومره خلک کرپشن کوي یا څومره خلک کمیشن یا اخلي د دوی سره غم د نه پاکستان د نه کې پی کې دی د دوی سره دا غم نشته خو موږ سره شته او که کله موږ اقتدار کې رالو نو زما په حلقه کې خبره یا مرغې چې څنګه وي نو هم به زموږ د اجازت نه بغیر هغه نشي والی ځکه چې موږ به ګورو چې یاره د دې سړي پرفارمنس سره یاره کانټریکټر دلته څه کوي یا دا لار رغیږي چې دا د دې دومره موټایي ده یا دا دي یا دا دي دا صحیح طریقه باندې کیږي که نه کیږي قانون سازي به هم کیږي داسې نه به هم کیږي خو دلته د خلکو سره دا غم نشته ځکه چې بدقسمتي زموږ داره د سوات چې دا خلک خپل غم نه کوي او وایي سواتیانو پردو غمونه وخوړی دا پردي غمونه به یې خوري ټول عمر خو که چېرې خلک ښه فیصله وکړي زه د نور سوات خبر نه کوم که په دې حلقه باندې پی کے سکس باندې مونږ ته مقرره کړي نو ان شاء الله دا به یو ماډل حلقه به وي د نور نه به ډېر زیات مختلف وي دا وایي د پارټۍ سپورټ خو ظاهره خبره چې تاسو دومره لوی عهده در کړي به څه تنظیمونه دا وخت خپه دي اکثر ګیدرینګونه کوي د هغې په حواله تاسو څه اکټیویټي شته چې آیا دغه یو پیج ته راولو د یو غشي د لاندې شي یار زه به دا خبره کوم مونږ هغه روایتي دغه سیاستدانان هغه خو هم نه یو خو دا ده چې کله په دې حلقه کې زمونږ لاسټ چې 2013 کې زمونږ ووټ وګوري په پورا پاکستان کې د ټول نه کم ووټ چې وو هغه په پی کے 82 چې وسو د پی کے 6 وای هغه کې وو نو ما چې سٹارټ هغه سره بالکل زیرو نه مې اغستې ده په دې کې دا کم 1100 ووټ چې د نظریاتي کسانو د کې شک نشته ځکه چې هغه څوک چې له ووټ نه ورکړي چې د پټه سره پرفارمنس نه په علاقه کې یاد هغه لاسټ 26-28 ایئرز نه دغه ممبر نه راغلي نو زه دا کوم چې وس چې کوم زموږ فورس تیار شوی دی یا زموږ چې کوم سترنت دی هغه داسې 8-9000 اوس ته زموږ سره چې کوم رجسٹرډ دی په دې کې زموږ سره زنانا زموږ سره 3839 زموږ سره زنانا رجسٹرډ دی بیا داسې زموږ سره یوت ته زموږ سره نور قسمې سی روان دي نو کم خلک چې خفه دی زه خو مونږ د چا سره بزتې کول نه غواړو نه زموږ داسې سنیت شته مونږ خو دا وایو دا یو مقابله ده چې دا مونږ وګټو او د دې قام خدمت وکړو کم چې ناراض خلک ته یا غوي ستافوزات دي غوي ماته ویل دي چې یاره ته سوته مونږ سره رجونه کې یا چې ته یو کار کې زه دا یو خبره کوم مونږ اوس په حالت جنگ کې یو داسې زموږ معاشره زموږ چې کوم سوسایټي ده هغې ته د داسې خلکو ضرورت دی چې هغه دوی له څه کار وکړي دوی راویښ کړي او دوی په یو پلیټفارم باندې دغه کې راجمع کړي او بیا په یو ټریک باندې روان شي چې مونږ ترقی وکړو نو زه به څه چل کوم زه به اوس لکه د خپل داسې نه پرېږدم زه به خلکو پسې وګرځم کم چې 1100 ووټ وو زموږ مطلب دا دی 1100 زموږ ورکر په دې ځای کې شته موجود دی اوس خو قبل ایریا هم زموږ نه جدا شوه هغو ته زه دا ریکویسټ کوم مونږ په ډېر ښه طریقه باندې روان یو مونږ د معاشې ته وده ورکول غواړو په ښه طریقه باندې او دا جنگ دی دا ګټل دی مهرباني وکړئ زموږ ملګرتیا وکړئ چې مطلب دا علاقه ترقی وکړي مختار رضا خان موجود ہو دا پی کے سکس القج کم رخشوی دا سب ڈویژن بری کوٹ پورا کم تحصیل چی دے دا ڈڈہری پورا لنک ہے اور دا جی ٹی روڈ چی دے دا زمونگا دا بلوگرام پوری کم حدود چی دی دا لنک ہے نو دا یو حلقہ چی دا پدی باندی ډیرو خلکو د خوشحالۍ اظهار هم کړی دی او الیکشن چې دی را روان دی مختلف کانډیډیټس چې دي هغه به مخې ته راځي پی کے سکس کما دا القه چې رخ شوې ده دا زمونږ
یو مکمل برغول چې ورته وای هغه د الیکشن کال د الیکشن به کیږي په دې لګو میاشتو کې نو مختلف کاندیډیټس دي هغه به مخې ته راځي خو عوامو له هم دا په کار دي کم تیر شوي دورونه چې دي آیا هغه کاندیډیټ چې دی هغوی خپلو رشتہ دارو خپل ذات لا او خپل جب لا کار کړی یا د عوامو د پلاو بهبود لپاره کردار لوبولی دی په کار دا ده چې مونږ هم خپل سترګې وغړو او د خپلې معاشرې دپاره بے شکه مختار رضا نه وي نور خلک یې ولې چې دلته کې به مختلف خلک راځي او میډیا همیشه چې دی دغه ټول کاندیډیټ به تاسو ته مخامخ کوي او فیصله به تاسو د ووټ په ورځ باندې کوئ کم خلک چې ستاسو دپاره موضوعي او د معاشرې دپاره موضوعي د هغوی کردار چې دی هغه د آینې په شانتی پاکی دا آغا خلکو انتخاب وکړي چې زمونږ دا القی محرومیانی چې دی آغا ختم شي. د کیمرامین ازل حسین سره سهیل باچا بریکوټ.